د افغانستان لپاره د روسیې د ولسمشر ځانګړی استازي ضمانت کابلوف وایي طالبان په دې هڅه کې دي چې روسیا له امریکا سره د سولې د تړون ضمانت وکړي. نوموړي دغه څرګندونې په واشنګټن کې د افغان سولې لپاره د امریکا له ځانګړي استازي زلمي خلیزاد سره تر لیدنې وروسته خبر اعلان کړی دی. د روسیې رسنیو د راپور له مخې کابلوف وایي طالبان په دې هڅه کې دي چې له امریکا سره د سولې د ممکنه تړون په اړه د روسیې او ځینې نورو هیوادونو ډاډ او ضمانت ترلاسه کړي. هغه په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو حضور بې ګټې بللی او زیاته کړې ده چې په افغانستان کې امریکایي ځواکونو په شتون کې تر هغه ډلې د ځپل کېدو پر ځای پیاوړي شوي او جګړه تر پخوا توده شوې هم ده. کابلو په ډاګه کړې له افغانستانه د امریکایي ځواکونو په وتلو او د سولې له تړون سره به دغه هیواد ته بیرته جګړه راونه ګرځي، ځکه د سیمې هیوادونه د افغانستان له قانوني حکومته ملاتړ کوي. هغه یو ځل بیا ویلي چې حکومت یې د افغانانو په مشرۍ او مالکیت د سولې د خبرو پلوی دی. د روسیې ځانګړي استازي ویلي چې امریکا یوازې په سیمه کې د خپل نفوذ د ساتلو لپاره په افغانستان کې نظامي حضور غواړي. له دې ورهاخوا د دوی حضور د افغانستان امنیت ته هیڅ راز ګټه نه ده رسولې. د ټینګار کړی چې د سولې خبرې یوې پیالې ته ورسول شي او امریکایي ځواکونه دې له افغانستان نه ووځي.